बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। ګرانو محصلینو، مونږ او تاسو په دې بحث کې د ټیوبولونو او ټیوبولونو په منځ کې چې کوم بین الخلالي ساحه ده د دې ناروغۍ وایي چې دې ته مونږ او تاسو ویلی شو ټیوبولر اینډ ټیوبولو انټرسټیشیل نیفرایټس. ټیوبولونه کوم ټیوبولونه دي چې په هغې کې ناروغۍ منځته راځي؟ ټیوبولونه چې موږ او تاسو دلته یو قسم ټیوبول لرو چې هغې ته موږ وایو پراکسیمل کنولیټډ ټیوبول چې مخکې موږ او تاسو خبرې کړي. بل ته موږ ویلی لوپ آف هینلې او بل ته موږ او تاسو ویلی ډیسټل کنولیټډ ټیوبول. دا درې واړه ټیوبولونه دي او د دوی سر لاندې دغه ډیسټل کنولیټډ ټیوبولونه چې دوی بیا په یو بل ټیوبول کې یا یو بل ډکټ کې چې هغې ته مونږ کلکټینګ ډکټ ویلی په هغې کې تخلیه کېږي. نو په دې ټیوبولونو کې ناروغۍ منځته راځي چې یا په پراکسیمل کنولیټ ټیوبول کې یا په لوپ اف هینلې کې یا په ډیسټل کنولیټ ټیوبول کې یا په کلکټینګ ډکټ کې. انټرسټیشیل ټیوبولو انټرسټیشیل ساحه کومه ساحه ده؟ د دې ټیوبولونو په شاوخوا کې چې کوم اپیتیلیل حجرې دي که نه، او د هغې اپیتیلیل حجرو شاوخوا ته کومې برخې دي، بین الخلالي برخې، هغې ته مونږ او تاسو ټیوبولو انټرسټیشیل ساحه وایي. که دلته زه تاسو ته یو باومن کپسول رسم کوم، که چیرې په دې ساحه کې ګلومیرولي افرنټ او افرنټ ارټیریول وسي او دلته بیسمنټ ممبران وسي او دغه چې دی باومن کپسول وسي، نو دغې لومړنۍ برخې ته مونږ او تاسو وایو پراکسیمل کنولیټډ ټیوبول. او دا پراکسیمل کنولیټډ ټیوبول چې لاندې راشي دا په لوپ اف هینلې باندې بدلیږي، چې دا لوپ اف هینلې چې نازکه ټیوبول دی او لوپ اف هینلې بیا په یو غټ ټیوبول باندې بدلیږي چې هغې ته موږ وایو ډیسټل کنولیټډ ټیوبول. اوس د دې ټیوبولونو په داخل کې که چیرې تاسې وګورئ، د دې ټیوبولونو په داخل کې دغلته چې کوم حجرې دي اپیتیلیل حجرې دي، دې ته مونږ او تاسو ټیوبولر اپیتیلیل سیل ویلی شو. ټیوبولر اپیتیلیل حجرې دا حجرې دي او د دې حجرو شاوخوا ته چې کپیلري دي چې هغې ته پیری ټیوبولر کپیلري ویل کېږي. نو دلته چې کوم ټیوبولر حجرې دي د دې حجرو او د کپیلریګانو په منځ کې چې کوم سپیس دی که نه، هغې ته مونږ او تاسو وایو ټیوبولو انټرسټیشیل سپیس. نو په دې ساحه کې چې کومې ناروغۍ منځته راځي دغې ناروغیو ته مونږ او تاسو وایو، دغې ټیوب کې چې کومې ناروغي منځته راځي ته مونږ ټیوبولر ډیزیز وایو، چې مخکې ما تاسو عرض وکړو چې یا به پراکسیمل کنولیټډ ټیوبول یا به لوپ اف هینلې وسي یا به ډیسټل کنولیټډ ټیوبول وسي. او د دې حجرو او د کپیلریګانو په منځ کې چې کوم بین الخلالي مسافه ده او په هغې کې ناروغي منځته راځي هغې ته مونږ او تاسو وایو انټرسټیشیل ډیزیز. نو په دې باندې مونږ او تاسو خبرې کوو. دا ناروغۍ چې موږ او تاسو په دوو برخو کې مطالعه کوو، یو ته موږ او تاسو وایو پرایمري ټیوبولر ډیزیز، بل ته موږ او تاسو وایو ټیوبولو انټرسټیشیل ډیزیز. پرایمري ټیوبولر ډیزیز دې ته وایي چې هر افت چې مستقیما په دې ټیوبولونو کې دا ټیوبولونه د افت سره مخامخ شوي دي، دا افت به چې شوسي یا به اسکیمیایي، دا ټیوبولونه چې دا د اسکیمیا سره مخامخ شوي دي. نو دا اسکیمیا سره چې مخامخ شو، نو کله چې ټیوبول د دوی حجرې د اسکیمیا سره مخامخ شو، ښکاره خبره چې هلته به نیکروزس منځته راځي. نو دې ته موږ او تاسو وایو اسکیمیک اکیوټ ټیوبولر نیکروزس. یا داسې کېږي چې دغه ټیوبولونه چې دي دا د زهرو سره مخامخ شوي دي، د ټوکسین سره، د زهري موادو سره مخامخ شوي دي او د زهري موادو د وجې څخه دلته حجرې تخریب شوي دي او نیکروزس منځته راغلی چې دې ته موږ وایو ټوکسیک اکیوټ ټیوبولر نیکروزس. نو پرایمري ټیوبولر ډیزیز په څو ډوله شو؟ په دوه ډوله شو، یا د اسکیمیا د وجې څخه چې اکیوټ ټیوبولر نیکروز ورله موږ وایو، یا د ټوکسین د وجې څخه چې ټوکسیک اکیوټ ټیوبولر نیکروز ورته موږ وایو. نو زموږ او تاسو انټرسټیشیل برخې ته یا بین الخلالي برخې ته، انټرسټیشیل برخې چې ده هلته انتان ته زمینه برابرېږي، که د اسکیمیا د وجې څخه وي که د ټوکسین د وجې څخه وي، او هلته یوه حادثه منځته راځي چې هغې ته موږ پیالو نیپرایټس وایو. پیالو نیپرایټس، پیالو همدغه د پلویز برخې ته ویل کېږي او نیفرایټس د نفرون التهاب ته ویل کېږي. یعنې د پلویز د برخې د بین الخلالي د برخې التهاب دی، دا التهاب به یا اکیوټي او یا به کرونیک پیالو نیپرایټس وي. راځو موږ تاسو لومړنی شی وایو 18 یا اکیوټ ټیوبولر نیکروزس، چې
چې مخکې په موږ تاسو دلته خبرې وکړې اکیوټ ټیوبولر نیکروزس په دې ساحه کې موږ تاسو ویلې اکیوټ ټیوبولر نیکروزس په دې ساحه کې موږ تاسو ویل ما تاسو سره کې یا به د اسکیمیا د وجې څخه اوسي یا به ټوکسیک د وجې څخه اوسي نو اکیوټ ټیوبولر نیکروزس چې دی دا د اکیوټ رینل فیلر څخه عبارت دی چې د تیوبولونو د اپیتیل حجرو د تخریب څخه منځته راځي یعنې د تیوبولونو هغه اپیتیل حجرې چې مخکې ما تاسو وښودلې د هغوی د تخریب څخه منځته راځي دا به په کومو تیوبولونو کې منځته راځي یا به پراکزیمل کنولیټډ ټیوبول کې حجرې چې دي تخریب شوي اوسي یا به په ډسټل کنولیټډ ټیوبول کې حجرې تخریب شوي اوسي او یا په انټرسټیشل برخه کې اډیما یا پړسوب ته زمینه برابر شي مایعات به جمع شوي اوسي نو په دې خاطر باندې په پراکزیمل ټیوبول کې نیکروزس زمینه برابري په ډسټل ټیوبول کې اکثرا د کاسټون د وجې څخه د پروتیني کاسټونو د رسوب د وجې څخه او په انټرسټیشل برخه کې اکثرا د مایعاتو د تجمع د وجې څخه اډیما منځته راتللی شي اکیوټ ټیوبولر نیکروزس که چیرې د اسکیمیا د وجې څخه منځته راشي که چیرې د اسکیمیا د وجې څخه منځته راشي د اسکیمیا د وجې څخه نو تاسو وګورئ چې د اسکیمیا په نتیجه کې رینین انجیوټنسین الډوسټیرون میکانیزم فعال کیږي او هغه چې فعال شو شریانونه چې دي شریانچې چې دي څونه دا تقبض کی نو یو خبره خدا شو دوهمه خبره کې د ټوکسین سره مخامخ شي نو ټوکسین چې مستقیما د تیوبولونو د حجرې چې پیتل حجرې هغه تخریبي او چې تخریبي کړلې الته نیکروزس ته زمينه برابرېږي کله چې نیکروزس منځته راشي په حجراتو کې الته یو تعداد تفلسي بقایاوي یا ډیسکومیټډ سیل منځته راځي او دا د سبب ګرځي چې د تیوبولونو زمونږ او تاسو بند کړي د اضافه حجرې د ډیسکومیټډ سیل د تفلسي بقایاوي او کله چې زمونږ سره تیوبولونه باندې شو ګلومرولر فلټریشن ریټ به کم شي ګلومرولر فلټریشن ریټ چې کم شو جی اف آر چې کم شو د اولیګویوریا سره ناروغ مخامخ کیږي ګلومرولر فلټریشن ریټ چې کم شو په تشو میتیازو کې کاسټونه هم پیدا کیږي چې اکثرا یا د پروتینونو کاسټونه اوسي یا د دبلیو بي سي کاسټونه اوسي یا د نورو دا پیښې دې سبب ګرځي چې د پښتورګي په داخل کې یا د تیوبونو په داخل کې فشار لوړ شي ځکه چې تشو میتیازو خو نه اطراح کیږي اولیګویوریا سره مخامخ شوی په داخل د پښتورګي فشار لوړ لاړ شي کله چې فشار لوړ لاړ دا به دې سبب ګرځي چې د تیوبولونو شاته چې کوم قاعدوي غشا ده یا بیسمنټ ممبران دی هغه تخریب شي هغه چې تخریب شو د ټیوبولونو په داخل کې فشار چې دا زیاتیږي انټرا ټیوبولر پریشر چې دا زیاتیږي ځکه زیاتیږي چې التمایعات جمع شوي دي او دا د دې سبب هم ګرځیدلی شي د ټیوبولونو د شکېدلو یا د رپچر سبب وګرځېږي ځکه چې د مایعاتو مقدار ورکې زیات دی مایع همدارنګه انټرسټیشل برخې ته ورځي یا انټرسټیشل سپیس ته ورځي او دلته اډیما منځته دی چې هغې ته موږ تاسو انټرسټیشل اډیما وایو همدارنګه دا انټرسټیشل اډیما د انټرسټیشل پریشر د زیاتېدو سبب هم ګرځېږي اوس نو په دغه ټولو حادثاتو کې التهاب ته زمینه برابرېږي التهابي عکس العمل ته زمینه برابرېږي او کله چې التهابي عکس العمل ته زمینه برابره شوه هم اسکیمیا او هم ټوکسین د دې سبب ګرځېږي چې دغه د نیکروزس حادثه چې سیل ډیت د دا نور هم زیاته شي جی اف آر به نور هم کم شي او ناروغ به د اولیګویوریا سره مخامخ شي نو پاکي ټیوبولر نیکروزس کې په ناروغ کې اولیګویوریا منځته راځي په دې عکس کې تاسو وګورئ ډاکټر صاحبانو چې یو ناروغ دی چې د اسکیمیا سره مخامخ شوی دی اسکیمیا سره چې مخامخ شو اندوتیلیوم چې دوی خپل وظیفه سرته نشي رسولی اندوتیلیل ډسفنکشن منځته راځي د رګونو وازو کنسټرکشن منځته راځي رینین انجیوټنسین میکانیزم فعال کیږي اندوتیلین چې دی دا زیاتیږي او نایتریک اکساید او پروستاګلینډین چې دا کمیږي او کله چې رینین انجیوټنسین فعال شو دوی کوشش کوي چې ټول اوبه بیرته دوباره جذب کړي نو جی اف آر چې دا به کم شي جی اف آر چې کم شو تشې میتیازې به کمې جوړې شي او ناروغ د اولیګویوریا سره مخامخ شي همدارنګه اسکیمیا چې دا د ټیوبولر سیل انجری یا د ټیوبولونو د حجراتو د تخریب سبب هم ګرځېږي او کله چې تیوبولونو د حجراتو د تخریب سبب ګرځېدل کې چیرې په ریورسبل حالت کې واوسي کېدلی شي چې پولریټي یا قطبیت خراب شي او د سوډیم ډیلیوري چې دا په زیاته اندازه باندې بیرته سوډیم جذب شي او کله چې په زیاته اندازه باندې سوډیم جذب شو ټیوبولو ګلومرولر فیډبیک میکانیزم به زیات شي جی اف آر به کم شي او بیا به اولیګویوریا منځته راشي کله چې کېږي چې په ډیټیچمنټ شکل باندې د کاسټون د وجې څخه بندش منځته راځي او چې بندش منځته راغی
د ټیوبونو په داخل کې پریشر لوړیږي، کله چې پریشر لوړ شي بیا جی فار کمیږي بیا اولیګي یوریا منځته راځي. او کله خو د سیل انجری د وجې څخه په ټیوبونو کې د اسکیمیا د وجې څخه ایریورسیبل حادثه منځته راځي. او ایریورسیبل حادثه کېدای چې د نیکروزس په شکل باندې او یا د اپوپټوزس په شکل باندې تمام شي. او دا د سبب ګرځيږي چې په ټیوبونو کې چې فلو کم شي او کله چې ټیوبونو کې فلو کم شو بیا جی فار کمیږي او بیا اولیګي یوریا په کې منځته راځي. په دې شکل تاسو وګورئ چې یو پښتورګی دی چې د اسکیمیا سره مخامخ شوی دی او یو پښتورګی دی چې د ټوکسین سره مخامخ شوی دی. لومړی موږ تاسو وایو چې ټوکسیک علتونه کېدلی شي جنرال پویزن وسی، سحري مواد وسی، هیوی میټلز یا ثقيله فلزات وسی، ډرګ وسی او یا چې یو تر رادیوګرافیک دغه وسی شعاعګانی وسی. تاسو وګورئ چې دوی مستقیما په پښتورګي باندې تاثیر کوي ځکه زهري مواد دي کنه او په مستقیم شکل باندې ټیوبولر ډیمیج منځته راوړي، ډایرکټ ټیوبولر ډیمیج منځته راوړي او کله چې ټیوبولر ډیمیج منځته راوړي ټیوبولر نیکروزس منځته راوړي. راځو موږ تاسو اسکیمیک کاسته اسکیمیا کله شاک د وجې څخه اوسي، کله انجری کرش انجری د وجې څخه اوسي، کله نان ټروماټیک ریبډومایلایزس د وجې څخه اوسي، کچېرې د مس میچ بلډ ترانسفیوژن د وجې څخه اوسي، کله هر علت د وجې څخه اوسي. په دې کې رس کېږي چې وازو کنسټرکشن په ارټریولونو کې منځته راځي، رینین انجیوټنسین میکانیزم فعال کېږي، ګلومرولر شټ ډاون صورت نیسي او همدارنګه ټیوبونه چې د اسکیمیا سره مخامخ کېږي. په شاک کې کارډیک آوټپوټ هم کمیږي، اسکیمیا سره مخامخ کېږي. ټیوبونه د نیکروزس سره مخامخ کېږي، کله چې نیکروزس سره مخامخ کېږي بیا ما خبره ده چې اپیتیلیوم کې ډیسکمیټډ اپیتیلیوم او کاستونه پیدا کېږي، د ټیوبونو د بندش سبب ګرځيږي. په ټیوبونو کې فشار لوړ ځي، کله چې فشار پکې لوړ لاړ د ټیوبونو بیسمنت ممبران چې دی هغه تخریبیږي یا ډیمیج کېږي، ټیوبونو کې رپچر منځته راځي او دا د سبب ګرځيږي چې په ټیوبونو کې مایع چې په انټرسټیشن کې دا زیاته شي او چې کله زیاته شو انټرسټیشل ایډیما منځته راځي او په انټرسټیشن یا بین الخلوي مسافه کې چې فشار هم لوړ ځي او کله چې فشار لوړ لاړ التهابي عکس العمل منځته راځي او کله چې التهابي عکس العمل منځته راغی په انټرسټیشل لګونو کې کمپریشن منځته راځي یا فشار زیاتیږي او بالاخره ټیوبولر نیکروزس پکې منځته راځي. او همدارنګه دا ټولې حادثې چې دي د جی اف آر د کمیدو سبب ګرځي یا ګلومرولر فلټریشن ریټ او ناروغ چې په اولیګو یوریا باندې مبتلا کیږي.